راځئ ملګرو نن د باندې یو ویډیو ګورم. یو مولي صاحب دی او چاته سوال کړی دی او مولي صاحب ورته ډېر عجیبه انداز سره جواب ورکړی دی. نو دا ویډیو لازمي وګورئ او ملګرو سره شیر کړئ. ډېره زبردست او ډېره ښکلې ویډیو ده. ماشومان ګوډیګانې لوبۍ او دا خو بوتان دي. دې خلکو ته ترغیب ورکړه چې دا بوتان کورونو ته نه وړي. ولې ترغیب ورکړم؟ ښه کوي چې کور ته ګوډیانې وړي. حضرت بخاري شریف کې روایت دی، حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې ما د ګوډیګانو سره لوبې کولې ځان له مې جوړې کړې وې او ما سره خپلې ملګرې ناستې وې او نبي علیه السلام راننوته کور ته او هغه زما هغه ملګرې وشرمېدې سایډ ته لاړ. نبي علیه الصلاة والسلام واپس وی تاسو کښېنئ کښېنئ خپلې لوبې کوئ او ما ګوډیانې به نبي علیه الصلاة والسلام په مخ کې لوبولې چې ما سره وي. یو ورځ نبي علیه الصلاة والسلام ما چې کوم د کپړې نه یو اس جوړ کړی و، اس د کپړې نه او هغې له مې وزرې کړې. نبي علیه الصلاة والسلام فرمایل ای عایشې داسې دي اس دی او د دې وزرې. ما ورته ویل چې ولې سلیمان علیه السلام د اس وزرې نه وي؟ نبي علیه السلام وخندل چې ډېره هوښیاره یې. ماشومان یې هغې له پکار دي چې د ګوډیګانو سره لوبې کوي. پوهېږې بخاري امام بخاري رحمت الله علیه روایت نقل کړی، صحیح حدیث دی، شک پکې نشته. دا هېڅ بوتان نه دي. دا راته چا ویلي؟ او د دې فایده اصل کې دا ده چې دا ماشومان چې کومې ګوډیګانې لوبۍ دا د خپلو بچو چې کوم د دې بچي به کېږي د هغې د تربیت یو ذریعه ده، د اوس نه چلې زده کوي. دا له دې فایده ده. ښه صحیح ده. نو دا بوتان نه دي ګوډیګانې کور ته وړل ځئ.